سلامونه یې کې هلی مومنه دوستانو ملګرو یو ډیر د پند قصه در سره شریکوم په دې هیله چې تاسو به خوښ شئ خو د هر څه مخې باید وایم زموږ چینل در سره سبسکرایب او د ګنګرو نشان واخی موږ کوشش کوو تاسو ته په زړه پورې او ګټور معلومات راوړو دوستانو د قاضي خزي سره د زنا قصه در سره شریکوم یو مسل د قضا څنګه کې درس لستو یو ورځ کور ته راغې ګوري خزي سره یو کس په بدلمنۍ یعنی زنا لګیا دی هغه چې کله قاضي ولیدو نو داسې وډار شو لکه له اسمانه چې پرې تندر را لوېدلې وي قاضي سړي ته وویل جامې دې واغونده سړي ورته وویل په الله قسم چې دې ښځې په ځان ورګرم کړم قاضي ورته وویل جامې دې واغونده الله دې په تا پرده واچوي نور یې له کوره وویست حال دا چې زړه کې د غصې اور خوټ کېده خو الله تعالی ته صبر وکړ سړی چې کله بهر لاړو نو یو مسکا یې وکړه یا بل دې چې بچ شو یا یې دغه تقوادار قاضي پورې وخندل قاضي جواب کې حسبی الله ونعم الوکیل وویل او زړه یې له غصې سم تنورو ځکه انسان غواړي چې مړ شي خو داسې تماشا ونه ګوري بیرته ښځې ته راستون شو او ورته یې وویل جامې او اسباب دې غونډ کړه چې د پلار کور ته دې بوزم ښځې ژړا شروع کړه ما او بخا شیطان دوکه کړم او بس ډېرې کیسې یې وکړې قاضي چپ کېناست تر څو چې ښځه غلې شوه درې طلاقه یې ورکړل او بیا یې ورته وویل الله تعالی دې په تا پرده واچوي حسبی الله ونعم الوکیل له خپل کور څخه 300 کیلومتره واټن مزل وروسته یې د خسر کور ته ورسوله هلته له رسولو څخه وروسته یې ورته وویل الله دې پر تا پرده واچوي له هغه الله وډار شه چې تا ګوري او بیا به هم له پراخه دروازو څخه روزي درکړي ښځې ورته وویل رښتیا هم زه د ستا په څیر میړه لایق نه وم نور یې په چغو پیل وکړ او خپل مخ ته یې سپېړې ونیولې سړی بیا هم هغه خبره وکړه او نور ولاړې قاضي وایي کلونه تیر شول تر دې چې له پوهنتون څخه فارغ شوم خو نور مې خپل وطن ته تللو لپاره هیڅ طبیعت نه جوړېدو سره له دې چې زیات کلونه تیر شول خو د هغه سړي له سپکاوي ډکه مسکا مې نه هېرېده بل وخت قاضي بل واده وکړ اولادونه یې وشول او له فراغت وروسته محکمه کې قاضي مقرر شو نوې ښځه یې ډېره ښه ښځه وه د قاضي لپاره یې دومره زیار وویستو بې حده ډېر قاضي وایي چې الله پاک بدل کې داسې ښځه راکړه چې هېڅکله مې سوچ نشو کولی په پوره معنا لویه ښځه وه قاضي د کار تر څنګ په سبقونو کې مخته ولاړې او اسلامي قضا کې دکترا واخیسته نتیجه کې د سترې محکمې قاضي شو قاضي وایي هر منځ کې به مې الله تعالی ته سوال کوو چې هغه منظر مې له مغزو وباسي خو بس چې هر کله به مې کوم کس په خندا ولید نو هغه زناکار به رایاد شو خو اعوذ بالله العظیم من الشیطان الرجیم به مې وویل قاضي کیسه کوي یوه ورځ یوه دوسیه راغله او ما ته رامخته شوه قضیه د قتل وه دلته نو زما د هغې دعا حسبی الله ونعم الوکیل نتیجه وه دا مجرم هم هغه کس و چې زما کور کې مې په زنا لیدلی و اوس یې یو کس وژلی و او په زنځیرونو تړلی راوست کله چې زما مخې ته راوست نو سړی کیسه کوي چې شیخه زه الله ته پناه وړم او بیا تا ته قاضي ورته وویل دلته څه شی راوستلی او څه ستونزه لیده سړی وویل د خپلې ښځې سره مې بستر کې بل سړی ولیدو نو مړ مې کړ قاضي وویل ولې دې هم داسې نه خوشې کاو او دا به دې ورته ویلي وو چې الله دې در باندې پرده واچوي سړی وویل اے شیخه ستا په ځان داسې لورېږي قاضي وویل هو په ځان مې لورېږي او بس تنها دومره وایم چې حسبی الله ونعم الوکیل سړی حیران شو او وی ویل داسې خبره خو مې مخکې هم اورېدلې وه قاضي وویل هو تا له ما هغه مهال واورېدل چې کله دې زما کور کې زما ښځې سره خیانت وکړ او له کوره زما وتل دې غنیمت ګڼل بس زما ښځې پسې وې تر دې چې زنا ته دې تیاره کړې وه آیا تا ته په یاد دي چې ما پورې دې خندل او ما درته وویل چې الله دې ستا پرده وکړي تر دې چې راڅخه پناه شوې او له غصې مې سینه کې اور بلو هو الله تعالی تا ته وخت درکړ خو ته ګناه کې نور هم غرق لاړې تر دې چې الله جل جلاله درڅخه د قصاص اراده وکړه په لوی الله مې دې قسم وي زه پوهیږم چې تر هغه چې ته ژوندی زما به دغه حالت هیر نشي قاضي بیا لږ ساعت چپ شو غلی و بیا یې سړي ته وویل که د مقتول وارثان درته بخښنه وکړي نو زه هیڅ نشم کولی زه اوس دومره کولی شم چې د الله پاک د شریعت حکم در باندې جاری کړم سړی وویل په دې پوهیږم خو له تا څخه یو شی غواړم
قاضي وویل څه غواړي؟ سړی وویل دا غواړم چې راته بخښنه وکړي او د رحمت دعا راته وکړي. هو ما د شیطان منله او دا حالت زما له جزا ډیر کم دی. الله خو پوهیږي چې تا ته د ښځې څه وویل سمو، همدا زه هم په مختلفو لارو چارو مې ستا ښځه بې لارې کړله. هره لاره به چې ناکامه شوه نو بله شیطاني لاره به مې ونیوله. دا رښتیا دي، کاش تا هغه وخت زه وژلی وم او ما مې خپله ښځه په هغه حالت نه لیده. قاضي وویل الله تعالی دې تا ته دنیا او آخرت کې بخښنه وکړي. له دې وجې چې د مقتول کورنۍ ته وویل چې کوښښ وکړئ دا سړی په دیت ورکولو له قصاصه وژغورئ، خو د الله تعالی حکمت له هر څه پورته دی. الله جل جلاله له سړي څخه د انتقام اخیستلو اراده کړې وه. ګران ورونو، له دې کیسې څخه ډېر غټ عبرت اخیستلی شو. هوښیاران وایي د بل ور مه وهه په نوک چې ستا هغه به ووهي په سوک. نو هر څوک چې د بل پرده وکړي الله به خامخا پرده کوي. امام شافعي رحمت الله علیه ویلي دي زنا پور ده، نن ته دا پور اخلي سبا وستا مور خور لور یا ښځه دغه پور پرې کوي. په هر ګنهګار الله تعالی لومړی پرده اچوي چې کېدای شي سړی توبه وباسي او بیا ګناه ونه کړي، خو دویم ځلې رسوا کوي او که په رسوایي هم سم نه شو نو بیا یې د پورتني سړي په څیر هلاکوي. که په چا ظلم شو او دا دعایې ولوسته حسبي الله ونعم الوکیل، نو د مظلوم شکایت به د الله تعالی پر وړاندې ورسیږي او ظالم به خامخا جزا عمومي. الله تعالی ظالم ته وخت ورکوي چې توبه وباسي، تر دې پورې چې کله بیا راونیسي نو نه یې پرېږدي. الله تعالی دې موږ ټولو ته د دې واقعې په ټولو پندونو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او الله پاک دې هیڅ مسلمان ته داسې مشکل نه پېښوي. ملګرو، که دا قصه ستاسو خوښه شوي او غواړئ چې نور هم دغسې په زړه پورې کیسې او خوندور معلومات تاسو ته راټول کړو، نو موږ سره په کمنټس کې خپل نظر شریک کړئ.